بسم الله الرحمن الرحیم دا سودا کته شه دا یو پیشنٹ راغلی دی نو شهرانا 400 دا الرجی سنټر ته چونکه دا بیماری په دا او مکمل په جسمه خواره ده تاسو کته شه دا جی باقاعده دا پتونان نواله تر خېټه دی زه پورې کم دی دا بیماری را رسیدلی ده او 400 د الرجي سنټر ته دی راغلي دي د مرګري دا د دې علاج ته وکړو چرته نه او جی او دا زه ډبګری ګاډن ته لاړم نو خار کې زه ډېر زیات وګرځېدم خجی او جی خو گزاره مې بيخي نه کیږي خجی ها او جی نن بس چا را ته تاسو خو خېلې د تکې سو راغلي وو خجی او یو وای زمون گزاره ورسره شوی دا وي زمون گزاره ورسره شوی دا جی خجی او بیا زه دې خوراله منو خار ډېر زیات پریشان مې دي بيماري خجی الله به خیر در کوي ان شاء الله دا الله په ذات بروسه ساته او 400 د الرجي سنټر کې وستا سو علاج کیږي ان شاء الله او الله به تاسو له شفا در کوي تاسو کته شي دا به انتظام کوم برابر شي سو د سرفس ایریا دا به ورنه کوي ان شاء الله دا به الله مکمل روح کی او ان شاء الله به کوم ټنشن مال سي ده صحیح او دا خپل به ټیک شي ان شاء الله دا غون فنګس په دا به ورن ایریا به کوي ها او خارخ کوي خارخ ډیر زیات کوي ډیر زیات خارخ کوي او په کور کې نور څه پروګرام دی جی نور کور کې خو لیکه نه کور ولا ته مې لګیدلې دا کور ول ترې لګیدلې دا مخ کې تاسو ته لګیدلې وکړو مخ کې ما ته لګیدې بیا ما نه کور ولا ته لګیدا خو جی تاسو نه کور ول ته لګیدا جی ټیک ته جی الله بخیر کی ها